مبارکه شه نکاح دې مبارکه شه وروره. مولوي صاحب ستاسو شکرانه څومره ده د نکاح؟ وروره د ناوې د حسن مطابق څه ورکړه؟ زه ښځې دلته خو دې پیده راکړه. لس روپۍ؟ استغفر الله استغفر الله. دا والا وروره دا والا مړه قسم دسې په ګندې اړولې. ہسپتال نشتا یار سوچ کو مجھے تالا ٹوڑی والا ماں ولی نہ رو رزا کنا چی زو کنا ولی نہ لگ صبر ہو گا کنا جے سیکل کشتو نہ خو میں ختم سی سڑیا اوریجنل مال اوریجنل مال اوریجنل مال ماما نا پسو دے 200 روپے وے تو خسم کا سابی او دا پسو دے 2000 2000 وے مارا مسلمان دے لگ رہے ہت خو کا وکنا مسلمانی دا او دا پسو دے پورا 5000 روپے وے ماما لگ گزارا خو وک کنا کالا بیسے درکا ادھرے کا والا ہے والا راشا راشا